سلامونه نیکې د خدای دې وکړي چې ټول دوستان راته روغ جوړ صحت په جامو کې اوسي. ستاسو ورور ستاسو ملګری د ولسکشر کوزه د بېنظیرې انډیوال ستاسو په درانه خدمت کې. ستا مرګ ما ته روا دی، زه دې ولمه. لږ زر دوستان زیات شي بیا به سره خبره پرې وکړم. ما ته بیا چاودنې نه کولې، ما ته سلامتم وعلیکم السلام. ټول ستړي مشي هرکلی تاسو ته وایم. ویډیو مې د زابل ولیدله چې پکې تنکي سربازان شهیدان شول د هیرا منډۍ زامنو لخوا نه په هغه باندې چې هر شی وشو خو بس قرباني شو، په دې حال ته ورسېدو. ولس مو داسې حال کې ده او دوه نفر رئیس جمهوران چې دي هغه په خپل منځ کې سره نه جوړېږي چې څه شی وکړي، خپل منځ کې سره جوړ شي او رئیس جوړ شي په چوکۍ باندې چوکۍ جوړه کړي. دا یوازینی دا سربازان نه دي چې اوس موږ په سوشل میډیا کې یا ژړا شروع کړو یا خندا شروع کړو یا دا خبرې وکړو یا دا خبرې وکړو. یوازینی دا سربازان نه دي چې موږ له لاسه ورکړي دي یا موږ یوازې دا سرباز له لاسه ورکړی دی وایو چې والا هو موږ دغه سربازان له لاسه ورکړي. موږ کله چې د پاکستان مرتد هیواد جوړ شوی، کله چې د پاکستان مرتد هیواد جوړ شوی د هغه نه را په دې خوا د افغان وژنه شروع شوې ده او افغانان په هغه نامو په دغه نامه باندې وژل کېږي، په هغه نامو په دغه نامه باندې وژل کېږي. پرونه پورې خو افغانان په دې باندې وژل کېدل چې ورځه بالا ورپسې د جهاد په نامه ووژل شول، د اسلام په نامه باندې ووژل شول، چې کفار راغلي دي په دې نامه باندې ووژل شو، خو په هغو په دغو نامونو باندې ووژل شو. اوس تاسو ته خو معلومه ده چې په دې خلکو کې نه اسلامیت شته ده، نه انسانیت شته ده، نه پکې شرافت شته، نه پکې غیرت شته. ځکه یو چا کې چې اسلامیت وي، یو چا کې چې اسلامیت وي، د هغې په کفر کې، د هغې په وطن کې معاملې رواني، رڼا په ښکاره باندې زناګانې روانې، په ښکاره باندې ولواطتونه روانې، په ښکاره باندې سینماګانې، په ښکاره باندې. ګوره زه تاسو ته په زرهاو دفعې یم دا د هیرا منډۍ نسل ده، طالب د هیرا منډۍ نسل ده، داعش د هیرا منډۍ نسل ده. پاکستان یو کفري هیواد ده. پاکستان نه پاکستان کې غولې خلک اوسېږي، په پاکستان حکومت ته تلاقي خرکوس عمران خان تلاقي ده، باجوا خرکوس مردګاو ده، د دې طالب ښځه په ټوله دنیا باندې وغیمه طالب نشته ده. دا د وطن د بربادۍ دپاره راغلی. پاکستان غواړي چې افغانستان 5مه صوبه جوړه کړي. د افغان خلک ولې نه ویښېږي؟ دا ولې دوی د طالب سره سوله نسته ده، نه دا سولې ته راځي، نه تا سره سولې ته کیني، نو به تا سره په سوله کې څوک خبره وکړي. سوله نشته.
سوله ته په هغه وخت کې سوله کولی شي چې ته د افغانستان واخلې 15مه صوبه د پاکستان وګرځئ. کله چې هر وخت ته خپله دغه 15مه صوبه د پاکستان افغانستان جوړه کړې، په هغه وخت کې سوله راغلې. د دوی نسل د دې سپږنو غیمه خو تاسو ته معلومه ده چې دغه سپږن 2 کاله په افغانستان کې واوسېدل. دوی د افغانستان لپاره یوه ستنه نه ده جوړه کړې. فقط د پاکستان د باجوا د هیرام منډۍ اولادونو خبره په افغانستان کې پلی کوله، هله په دوزرعن و هله په دوزرعین درته ویلې، نور چیم نه. تاسو څومره ساده خلک هستئ، تاسو اوس سولې ته خوشحاله یو چې سوله به راځي. ته چا سره سوله کوې؟ ته پاکستان سره سوله کوې؟ پاکستان تا سره په عمر سوله نه کوي. بېنظیرې کوسۍ دې په رڼا ورځ انډیواله درته وی ویلې چې ما د افغانستان 15 لکه 6 لکه اردو چې تقریبا 80 کلن 90 کلن تاریخ درلوده ما له منځه یوړه. نو تاسو اوس سوله چا سره کوئ؟ اوس ته طالب ته په کوم شان باندې ورور وای؟ په کوم حالات باندې ته طالب سپږن ته ورور وای؟ که ته هغې ته ورور وای خو د تا مور به هم په هیرا منډۍ کې زیږېدلې که نه چې ته هغې ته ورور وای. موږ طالب سره سوله کول نه غواړو. دا واورئ، دې خلکو سره سوله کول نشته او نه دا خلک سولې ته کیني، دا سولې ته ژمن دي. هر خرکوس ډاکټر کیني، هر خرکوس ملا کیني، هر خرکوس سړی کیني، کرونا نه لاسونه داسې پاکه کوي، کونې هم داسې پاکه کوي، پلانه هم داسې کوي. کرونا خو تر اوسه افغانستان کې یو نفر ونه وژه. او خرکوسان مردګان په دغه خلم ولې بنده ده؟ او دوسان او خپلو خور و مور سره تاسو زنا وکوئ، لواطت ورسره وکوئ، ولې مو په دغه سربازانو زړه نه بدېږي؟ ولې مو په دې سربازانو، ولې مو په دې خاوره باندې زړه نه بدېږي؟ هر خرکوس ډاکټر چې کینه لاسونه مو داسې ووینځئ. د مور په کوس ته درته دا لاسونه زه ومنډم، دا شی ومینځم، کاسې ومنځم. د سپیزو لاسونه منډل نه که ډاکټر یې وویل دا وژنه بنده که. ته ما په کرونا خو ما تر اوسه زه یو چا ونه وژلم، ما کرونا خو نه وژني، ما خو د طالب سپږن وژني، د طالب په وړاندې باندې هر خرکوس چې کیني کرونا نه داسې ځان وساتئ، بغل مو ورکوئ. یو خرکوس ونه ویلې چې طالب ته ډوډۍ مو ورکوئ. هر خرکوس چې کیني د کرونا نه لرې په فاصله کې ونیسئ. یو چا ونه ویلې چې طالب نه لرې په فاصله کې اوسئ. طالب سره کو طالب د کرونا نه خطرناکه مرض ده. کرونا دومره په افغانستان کې نه دی وژلي، تر اوسه یو نفر کرونا نه ده وژلی. هر د اوس چې رئیسي بیا چې وایي لاسونه مو پاک کړئ. او خرو او بې شرفو، که تاسو د انسان په حفاظت کې یاستئ، که تاسو وایئ چې دا خلک مړه نه شي، ولې تاسو یې دې طالب سپږن په وړاندې باندې غږ نه پورته کوئ؟ ولې؟ بیا ملایانو چې تاسو په منبرونو کې ناستئ، قرآنونه دې ستاسو په ورمیږونه مات کوي ملایانو، حدیثونه دې تاسو ورمیږونه مات کوي ملایانو، په دې خبره باندې ولې چپ خوله ناست یاستئ؟ نه غیني په دې خبره باندې ولې چپ ناستې؟ د خلکو جنازې ته هغه پورې ښخې نه کړې چې تر اوسه پورې د پولیسو د اردو غچ نه یې اخیستی، ښخې نه کړې ته هغې پورې. چغې وهي واسکټ راته پاره کوې، راځي ځان ښیې چې زه به دا وکوم، ټټر مې ده چې پلانی مې ده. څنګه طالبانو سره د سولې پروسې دې په مخکې بیې او غواړي چې بندیان ورته خوشي کړي؟ ته دغه افسر چې اته دانې خویندې په کور کې وي چې مور یې ورپسې مړه شوه، غني صاحب ته به هغې ته چی جواب ورکړې؟ ته د هغې جواب لرې؟ څنګه د پاکستان په وړاندې باندې تاسو عکس العمل نه ښیئ؟ ولې نه ښیئ چې دا د هیرا منډۍ زامن راځي هره ورځ موږ وژني؟ زه چې کومه خبره کوم چې دا د هیرا منډۍ نسل ده، پاکستان هیرا منډۍ نسل ده، د دوی خور و مور په حجرو کې چلیږي، د دوی خور و مور په محفلو کې چلیږي، د دوی نسل وغیمه دا د کونی نسل ده، دا د رزیل نسل ده. بیا تاسو وایئ ته د لر و بر افغانانو په منځ کې نفاق اچئ. ما خو تر اوسه یو ورځ هم نفاق نه ده اچولی، زه خو حقیقت خبره کوم. چا سره سوله کوي؟ پاکستان سره سوله کوي؟ ته چې وایې زه طالب سره سوله کوم، طالب ستا سره سوله کوي؟ دا خو تا وژني. پاکستان د تا اردو ختمی، پاکستان د تا پولیس ختمی، پاکستان د تا ارمی ختمی، پاکستان د تا ټول شیان ختمی. ته چا سره کوي؟ غني صاحب ناز د والا د پاکستان د خلکو لپاره به زه دومره پیسې چې هغوی په مرض باندې خدای دې
د پاکستان کې ماشوم هم په زانګو کې نه پاتې کې، نه د ورته پښتون پاتې سي، نه د ورته هزارګان پاتې سي، نه د ورته د هیرا منډۍ پنجابیان پاتې سي. یو نسل د خدای په پاکستان کې نه پاتې کوي، نه د ورته وړکۍ خدای پاتې کوي، نه د ورته غټ خدای پاتې کوي، نه د خدای پاک ورته مسجد پاتې کوي، نه د خدای ورته مدرسه پاتې کوي. دوی په مسجدونو کې هم کونې ورکړي، دوی په مدرسو کې هم کونې ورکړي، د دوی نسل د کونیانو ده، دوی په هر ځایو کې د دوی کونې ورکړي. دا اصلي نسل نه ده. د دوی چې ملا یو ځل ملا جوړیږي، هغه به ضرور کونه ورکړي، بیا به ملا کیږي. هغه به ایسای غولی، بیا به ملا کیږي. که ارمي کیږي، هغه به یو ځل ایسای به په خور امور ختلی، بیا به د ارمي کیږي، بیا به ارمي توب لپاره راځي. تاسو ته ما زر دفعې ویلي دي چې دا خلک سره سوله نه کیږي. کورونا تاسو نه وژني، دا مو وژني. کورونا مرض افغانانو باندې تاثیر نه کوي. دا شیان په دې باندې تاثیر نه کوي چې تاسو وایئ چې دا به په دې باندې تاثیر وکړي. دا نسل ختمونکی ده، دا نسل باید ختم کړي. د دې په وړاندې باندې به طالب په وړاندې باندې دا خو یو ورځ تاسو دا خبرې وکوئ که نه رئیسه، یو ورځ مو دا خبرې شروع کړي، یو ورځ ووایئ چې والا شروع کوئ چې دا د هغه ده، یو ورځ پوسټونه وکړئ. ما هغه وخت نه تاسو ته ویلی، هغه وخت نه ما تاسو ته ویلی دی چې ګوره دا د هیرا منډۍ نسل، دا زما اولادونه، دا هیرا منډۍ نسل سره دوی سره هیڅ کله سوله نه کیږي. دوی سره به سوله ونه کوي. دوی نه د امریکا د بربادۍ دپاره راغلي، نه امریکایانو سره جهاد کوي، نه روسانو سره جهاد کوو، نه کفر سره کم کار شته. دوی د کفر اولاد، د پاکستان د ایران منډۍ اولاد، د افغانانو دښمنان دي. خوښه مو سر مو پې خلاصوئ که نه خلاصوئ. که تاسو په ما باندې د کفر فتوا لګوئ، که هر شی لګوئ، دا زه درته خلص وایم، د باجوان نسل چې ختم نه کړي، د باجوان نسل چې ختم نه کړي، نه تا سره امریکا د تا په هیواد کې سوله راوستلی سي، نه روسیه راوستلی شي، نه بل شی راوستلی، نه بل شی. تاسو به خپله د باجوا د نسل په وړاندې باندې غږ پورته کوئ، خپله به جګېږئ د باجوا په نسل. طالب مو چې نه چې ډاکټر وګورئ، لاسونه پاکوئ، کورونا مرض راغلی ده، ارتباط تې ونیسئ، لرې فاصله کې ونیسئ. ماشوم وګوره د کورونا په هکله باندې غږېږي، بل وګوره د کورونا 18 کاله ووژلو د کورونا نه مخکې مرض، 18 کاله د کورونا نه مخکې ویروس، د طالب په نامه باندې ویروس افغانستان ته راغلی ده. 18 کاله 19 کاله موږ بېګناه ووژلو. 18 کاله بېګناه. نه یو خر ډاکټر راجګ شو، نه یو خر رزیل ملا راجګ شو، نه یو خر ماشوم راجګ شو، نه یو سپی ښځه راجګه سوه، یو هم راجګه نه سوه. ویې نه ویل چې طالبان د کورونا نه بدتر ویروس دي. دوی سره ناسته پاسته مه کوئ، دوی سره لاسونه مه ورکوئ، دوی په خپلو کولو کې مه پرېږدئ، دوی په مسجدو کې مه پرېږدئ. دوی د دین دښمنان دي، دوی د ناموس دښمنان دي، دوی ستا د وردي دښمنان دي، دوی ستا د عزت دښمنان دي. یو دا خبره نه کوله. او کورونا ته چې سي بیا مو خولې شکېدلي دي، تر دې ځایه پورې مو خولې شکېدلي دي. متخصص به هم راځي، مولوي به هم راځي، قاضي به هم راځي، لنډغر به هم راځي، بل به هم راځي، کورونا په هکله به غږېږي. دا نه وایي چې موږ ته کورونا نه هغه یو سترګی اړون محمد عمر نه و، دا خرکوس موږ ته د کورونا نه بتر و. کورونا خو یو تا وژني، کورونا خو یو تا نسل وژني، کورونا خو ستا کلتور نه اخلي، عنعنات خو درته نه اخلي، اوبه خو درته نه وچوي، ملک خو درته نه خرابوي، بلډینګونه خو درته نه خرابوي، شفاخانې خو د له منځه درته نه وړي، مکتبونه خو د له بیخه درته نه نړوي، پلونه خو درته له بیخه نه نړوي که نه چې کورونا نه دومره ډارېږي. طالب د کورونا نه بدترینه نسل ده. طالب د باجوا زوی، د عیسی اولاده، د هیرا منډۍ اولاده. دا تاسو ته ما پر زرهاو دفعې ویلي دي چې نه په افغانستان کې هغوی سره سوله کېدل کېږي او نه به انډیواله سوله ورسره وکوئ.
درته کسان وژلي دي د کسانو غچ واخلئ. ورکزیه تا په خور و مور باندې زه د خپلې خوټې تخته کم. ورکزیه ستاسو نسل د دې ورکزیو غیمه، ستاسو بسته نسل د ورکزیو غیمه، ستا قوم قبیله د ورکزي غیمه. په پاکستان کې چې ورکزی نسل لوسیږي په دا غین دغه ورکزي نسل کې مې دا غین وهمه. تاسو د هیره منډۍ اولاد یاستئ. تاسو خور و مور ته پوهېږي. تاسو چې کله امیر عبدالرحمن خان کې موږ ګټلو که نه، تاسو مشر ورکزی، ستاسو مشر ورکزی د انګلیس لاندې ځان اچولی وویل چې امیر عبدالرحمن خان ورپسې لاړې چې کتلې چې ګوري دا خو د ورکزیو هغه پلانی بابا ده که نه په دې باندې لګیا ده، دونه کونه یې ورته ختلې وه. ده ستاسو د ورکزیو، ستاسو نسل د داعش او د طالب ده. تاسو د باجوا زمن یاستئ، تا نسل وغیم د تا قوم وغیم، ستا بسته قوم وغیم ورکزیه. په پاکستان کې چې ستا سره رقم ورکزی قوم د دسته دسترخان کې درته توکم، په بسته دسترخان دی وغیم ورکزیه، ستا قوم وغیم ورکزیه، ستا نسل وغیم، ستا په زانګو کې ماشوم درته وغیم ورکزیه، په زانګو کې درته دا ماشوم وغیم ورکزیه. پوه شوې چې شی د نوم ده رئیس خان ورکزیه، ستا دا نسل وغیمه د هیره منډۍ اولاده. پوه شوې ستا دا د پاکستان نسل وغیمه، تاسو مور کوستې د هیره منډۍ زامن وغیم. دا ورکزي نه دي، دا د کوسۍ زامن دي. خورګانې هلته په سواتو کالام کې چلیږي، لاړ شوی چې ویزي ورکزی یم، دا چپاته کوسونه ورپسې. دوی خپلې خورګانې نسي ګټلی، خپلې خورګانې مورګانې نسي ګټلی. د جهاد په نامه د طالبانو لاندې مچوي ویغې، هغوی ته خو خریم کوس نه ورکوي، دوی اچولي دي چې دا وغی. د تاسو نسل د دې بې غیرتو غیم. خپله خور و مور دې راټولولی نسي، تا د پاکستان په نامه خور غیمه دی، تا د پاکستان نسل غیمه، د پاکستان په نامه د قوم غیمه، د دهشتګر په نامه د هغه بسته قبیره وغیمه. ستا نر و ښځه وغیمه پاکستانه، نر و ښځه. څوک چې په پاکستان باندې فخر کوي ښځه و نر یې وغیم، ښځه و نر یې وغیم، ښځه و نر، ښځه و نر یې وغیم. څوک چې په دې دولت د پاکستان په دولت باندې هغه کوي وایي چې دا پاکستان زما دولت د ښځه و نر یې وغیم. څوک چې پاکستان زما هیواد د ښځه و نر یې وغیم. څوک چې پاکستان بیرغ زما پاکستان د په ماشومې په زانګو کې ورته وغیم. دا یخ شوی نور اوس یې خوند درکه. تاسو نسل د دې بې غیرتو غیم. تاسو ولاکه د سړي زامن سئ. تاسو نه هېڅ سړي زامن نه جوړېږي، نه د سړي زامن به سئ، نه به په ژوند کې د سړي د زمنتوب په لور باندې لاړ شئ. نو سوله نشته ده په افغانستان کې. نرشه هیواد مو وګټئ. سرباز اول خو اردو ته مزه، که اردو ته د ځان نه دفاع نشي کولی، بیا مزه له سره اردو ته مزه. توپک موپک دماغ له پرېږده، خطا که غني ته یې پرېږده، ګلمرجان ته یې پرېږده، بل ته یې پرېږده، بل ته یې پرېږده. توپک چې د یو لس ځان سره چې د توپک یو ځل لاخشته د ځان نه دفاع وکوه. د چا خدای ته وګوره سربازه، نور ځان په غفلت کې مه تېروه. که د قمندان در باندې معامله کوله، قمندان یې په دې ککره باندې ووله، که د بل کوله په بل باندې ووله، که بل یې که بل باندې ووله. توپک د لاس کې د راځي تا طالب وژني. زه تا دا توپک څنګه کم؟ دا تا توپک زه کوم ځای ته بیسم؟ څنګه تا طالب وژني؟ څنګه طالب په تا باندې بریالی کیږي؟ څنګه د تا توپک په لاس کې د تا طالب وژني؟ څنګه ته په مورچل کې ناسته طالب غجی نه راځي په تا باندې بریالی کیږي؟ ولې سربازه زه تا ته دا وایم چې ولې زموږ زړونه زخمي کوي؟ ولې موږ په خارج کې پراته یو، د تاسو مړي نور موږ نه، د تاسو شهیدان نور موږ کتلی نه شو. په کوم لحاظ باندې؟ تا په قمندانیت کې کوم تاثیر ده؟ تا ته مرمۍ نه رسیږي، تا ته بل شی نه کیږي، بل شی موږ ته ووایه، ولس ته ووایه چې خلک پوه شي که نه. ولې نور ته په مورچل کې ناست یې، خو تا نه طالب راځي تا وژني؟ دا څنګه حکومت سو؟ دا څنګه اردو سو چې ته د هغې خوا نه طالب راځي، ته ناست په مورچل کې او تا وژني او تا نه جیم نیسي؟ دلیل یې څه دی؟ اوس خو دلیل خو معلوم چې اوس دغلته دغه دلیل ده انډیواله، په دغه دلیل باندې موږ ووژل شو. ولې وژل کېږي؟ ولې تاثیر نیول کېږي؟
ولې دا توپک د څه شي لپاره دا ټرنینګ د څه لپاره ده دا قسم د څه شي لپاره خوړلی ده چې زه د افغانستان لپاره خدمت کوم بیا ته ځې د طالب له لاسه مړ کېږې جذبه در کې نسته ده د وطن جذبه در کې نسته ده د هیرا منډۍ اولاد په وړاندې باندې سمه مبارزه نشي کولی خبر چی ده دلیل چی ده ولې وژل کېږي ولې دلیل چی ده ولې په څه شي باندې وژل کېږي 15 دانې طالبان توپک باندې راځي تا وژني او دلته بیا موږ تا په سر باندې جګرخونیانې کوو 15 دانې باندې د هیرا منډۍ زامن راځي تا وژني ولې دې وژني ولې د قوه نه قوي کوي ولې ته بیداره نه کینې زه به هغه نفر 10 نفره دغلته شاوخوا ما په دې مورچل کې کینه 10 نفر راخوسې که ما نه دا مورچل ونیسي چې څه رقم یې ما نه نیسي فقط ګل مرجان ما بله ورځ لګیا و چې اردو دې خوښه شي هغه دې خوښه شي دا څه نوم ده دا دومره بندیان چې 15,000 دي دا دې خوښه شي ستانکزیه د طالبانو ستانکزیه ښځه او لور دې وغیم ښځه او لور دې وغیم خرکوسه مردګه په افغانستان کې مرداره څیری د پښتنو نومونه مو شرمو تاسو چې د طالبانو په نامه باندې راجګ شوی تاسو نسل وغیم که په زانګو کې مو لورګانې ماشومان ستاسو په زانګو کې ماشومان وغیم چې د طالب په نامه باندې راجګ شوی شاهینه د تام ښځه وغیمه ستانکزیه چې ته د ستانکزي په نامه ځان باندې ویان جوړی تام ښځه وغیم ملا برادره ستام ښځه وغیمه تو لعنت د ستاسو په دې بې غیرتو قوارو سي تو لعنت د په تاسو د هیرا منډۍ اولادونو سي خرکوسه ملا عبدالذلي ضعیف سلامه ستام ښځه وغیم پرتوګې در باندې راوباسته په امریکایانو باندې شخ وغولې په هغه کې په پاکستان کې زنځیرونه در کې اچولي او سپي غوندې راکشکاږلې تا نسل غیمه د هغې لپاره د هغې هېواد دپاره ته طرفدار هر څوک چې د پاکستان طرفداري کې خور مورې ورته وغیم هر څوک چې د پاکستان په نوم باندې نازېږي خور مورې ورته وغیم خور مور نسل یې ورته وغیم نسل پوه شوې نسل یې ورته وغیم هر څوک چې د پاکستان په نامه باندې راجګېږي څوک چې د پښتنو په نامه باندې قچاقیانې شروع کړي دي څوک چې د پښتنو په نامه باندې راجګ شوي پګړۍ ویلې تاسو په پګړۍ کې دا تشې وکومه تاسو په دې پګړۍ کې زه دا خپل غین وسلوم د تاسو هغه جهاد چې د جهاد په نامه یې کوي افغان ملي اردو وژنئ تاسو په دې جهاد کې زه دا خپل غین ووهم چې تاسو د جهاد په نامه باندې افغانان وژنئ تاسو چې اردو وژنئ تاسو چې پولیس وژنئ د تاسو خور و مور وغیم د تاسو نسل وغیمه د تاسو قوم وغیم د تاسو قبیله وغیمه د تاسو اډوکی وغیم تاسو چې څوک پیژني هغه وغیم تاسو چې څوک په رسمیت پیژني هغه وغیم تاسو چې څوک کاکا ماما دادا ناري وایي نسل یې ورته وغیم دا ډېر دا د بې شرمه ښځو نسل ده د کورونا وایرس نه بدتر نسل یاستئ تاسو د وایرس نه بدتر نسل یاستئ تاسو پګړۍ وشرموله تاسو قرآن وشرمو تاسو رسول وشرمو تاسو حدیث وشرمو څوک چې د په پښتو باندې غږیږي طالب کې راغلی نسل مو وغیمه ورکزی نسل مو وغیمه اچکزی نسل مو وغیمه چې څوک راځي چې وایي چې زه اچکزی یم د هغې قبیلې نه راځي او ځان یې نماینده کړی تاسو نسل وغیمه چې تاسو راځئ ځان د پښتنو د قبیلې نوم هم ځان ته غوره کړی دی او راځئ افغانان وژنئ تاسو خور و مور غیم تاسو شپږ ویشت نه دی 10 کسانه 10 هر یو د 10 سره حساب که تا څنګه ته د هره کورنۍ ضرب حساب که چې هره کورنۍ پسې څومره فامیلونه په کور کې ناست دي تاسو نسل غیم افغانان هم بې غیرته خلک دي تاسو ته وایي چې طالب مې ورور ده دا تاسو څوک چې د طالب طرفداري کوي څوک چې د طالب طرفداري کوي خور و مور یې غیم که زما په خوا کې که مې د پلار په خوا کې که په هر ځای کې څوک چې د طالب طرفداري کوي څوک چې وایي چې طالب په حق باندې ده په خور و مور یې ته دغه ځای وخیزم ته دغه ځای که په پارلمان کې که په ریاست جمهوري کې که په قضایه کې که په مقننه کې که د افغانستان که د هېواد په هر کونج کې چې د طالب طرفداري کوي په خور و مور یې ورته زه وخیزم
تاسو نسل د هیرا منډۍ غیم تاسو خور و مور غیمه د هیرا منډي 50 روپۍ 50 روپۍ 50 روپۍ خور و مور مال ته خپر برالالا باندې ټیلی چلی او دلته راځي موږ ته دا کارونه شروع کړي ای د تاسو نسل د تاسو د بې غیرتو خلکو غیم ای د تاسو نسل غیم ای د پاکستان نسل غیم ای د پاکستان نسل غیم ای د پاکستان نسل غیم ای تاسو آرمی غیمه ای د تاسو د پولیس غیمه څوک چې پاکستان باندې په داخل کې نازیږي که په خارج کې نازیږي په خور و مور ورته خر واچوم د مور کوس مو غیم دنیا کم سر ته ورسېدل تاسو راځئ خپل منځو کې مو خلک وژنئ طالب سره هغه سره امریکایي سره دوستي کوم راځم تا وژنم د مور کوس ته غیمه ته خو د پنجاب نه دا ډرونه اخلي افغانان وژني د مور کوس ته غیمه په لاشه ته په د پنجاب کې څومره کوسونه چکلې چلیږي ته لاشه دا د ورکزیو د قوم نه څونه ښځې چلیږي تاسو ته زه ویډیوګانې راولېږم د ورکزیو ښځې څومره ډېرې چلیږي دا ورکزي چې دي ځان ته چې ورکزي وایي دا د ورکزي ښځو څومره ډېرې چلیږي ته لاړ شه په سوات و کالام کې چپله کوسونه ګرځي تاسو خو د هغې په وړاندې باندې هېڅ غږ پورته نه کړ د خاتم النبي نقصونه یې لګولي مخکې کوسونه شرنګېږي را شرنګېږي د هغې په وړاندې خو تاسو هېڅ غږ پورته نه کړ تاسو راځئ افغانان وژنئ خو هغه بېغیرته دی تا له لاسه وژل کېږي ولا زه به تا ته نه رویم چې ته ما ووژنې ما په لاس کې توپکې ته راسه ما ووژنه ته بیا راسه ما ووژنه طالبه چې خدای در نه جوړ شي توبه نعوذ بالله ولاکه مې ووژنې چې زما په لاس کې توپک یو ته را باندې راځي خو زه خپلې اردو ته حیران پاتې یم چې دا څنګه د هیرا منډۍ له خوا نه وژل کېږي زه دې اردو ته یم ته څنګه وژل کېږي ته څنګه د هیرا منډۍ اولادونو ته د هغه قمندان ښځه وغږې چې تا ته د طالب په وړاندې باندې ته جنګ مه کوه چې تا وژنې ته ورته څنګه ګورې و طالبه د ملي اردو پولیسه ته ولې ورته ګورې چې تا وژنې په کوم علت ورته ګورې چې تا وژنې په کوم سترګو ورته ګورې چې هغه لګیا ده تا وژنې او ته ورته خاندې راواخله توپک ویې وژنه چې ما څوک وژني زما په مورچل باندې راځي خو زه یې نه پرېږدم که نه زه حیران پاتې یم دلته وژل کېږي موږ یې ویډیوګانې شیر کوو یو خرکوس مردګا پیدا نه سو د رئیس جمهور د وزیر دفاع نه یې پوښتنه ونه کوله د وزیر دفاع نه د اسدالله خالد نه وروره دا د چی شروع کړي ولې د تا اردو وژل کېږي ولې خالي راته جنازې روانې کړې ترنمونه ورته واچوه ځوانان ورسره خوشي شي نن یې مې په کار دا جنازې ته هغه پورې جنازې دفن نه کړې چې تر اوسه دې ورته غچ نه یې اخیستی هر کوروالا دی د شهادت د شهیدانو کورنۍ واخلي ټول شهیدان ورته بیرون کړي ورته چې ته هغه پورې چې دې سره یو ځای څه نملی موږ دا مړي نه ښخو نشته غیرت نشته که نه افغانانو تو لعنت دی په تاسې باندې بې غیرته سوي یاستئ تاسو کې غیرت نشته د تاسو نه غیرت تلی ده تاسو نه غیرت تلی افغانانو تاسو د غیرت په نامه څه نه پېژنئ په داخل د افغانستان کې چې اوسېږئ تاسو نه غیرت تلی تاسو د غیرت په نامه باندې څه نه پېژنئ دا شهیدان مه ښخوئ ته هغه پورې مه ښخوئ چې تر اوسه ورته ونه وایه چې که دلته نه په زندان کې دي د زندان دې ورسره ووژل شي هغه بیا موږ به دا خلک دفن کړو دا 6 کورنۍ دغه ځوانان افسران او سربازان به په هغه وخت کې ښخو چې تر اوسه حکومت غچ وانخلي څنګه حکومت ده دا څنګه حکومت ده نن سبا ماته نه ده پکار نن سبا ماته هم دا اوس پکار ده اردو لري پولیس لري تیاری لري مهمات لري توغندي لري ماته هم دا اوس پکار ده دا اوس زه نه ښخوم دا شهید چې تر اوسه پورې دې ورته بدل نه یې اخیستی کوم حال ده پولیس مې بېګناه وژل کېږي پولیس مې بېګناه وهل کېږي ټکول کېږي څنګه وژل کېږي زه داسې وایم څنګه د دې جنګ بهبود موږ ته معلوم نه ده څنګه توپ ما سره ده تیاره ما سره ده هر شی ما سره ده بیا هم راځي ما خلک وژني په کوم دلیل باندې
اوس زیران پاتم په کوم دلیل باندې وژل کیږو کومې خوا نه راغله دا خلک په کوم رقم راځي ما سره څوک موجوده ده څنګه موجوده ده هغې ته ما کومه سزا ورکړه چې ما سره موجوده ده عمران خان طلاقي تا ښځه یم غیمه عمران خان طلاقي عمران خان طلاقي د تا ښځه غیمه عمران خان طلاقي ښه مې واوره عمران خان طلاقي تا ښځه غیمه تا د ملحد تا ملحد ښځه غیمه مردګه و طلاقي ته خرکوس مردګه مونږ ویلې چې ته به راسې ته به د پنجاب غلام نه یې مردګه و خرکوسه طلاقي عمران خانه عمران خانه طلاقي تا په ښځه باندې خر واچوم هغه څه ښځې چې درنه تښتېدلي دي هغه دې وغیمه لورګانې دې درته وغیمه عمران خان طلاقي مردګه وه ته دا سپیان دې ولې نه سړي غېږه نه دا سپیان نور ولې نه ختموي دا شبکې ولې غېږه نه نور نه ختموي و عمران خان طلاقي تا په ښځه باندې دا بسته افغانان واچوم تا په لور باندې واچوم عمران خان طلاقي د پاکستان علماو تاسو چې په د موږ د اردو په وړاندې باندې چپې خولې ناستئ تاسو ښځه غیم د پاکستان علماو د افغانستان علماو که تاسو د افغان ملي اردو غږ نه پورته کوئ افغان وژنو باندې غږ نه پورته کوئ د تاسو هم ښځې غیم د تاسو هم ښځې غیم هر هغه څوک چې افغان وژنې باندې غږ نه پورته کوي ښځې غیمه لورګانې غیمه په قبر کې ورته مړي غیم څوک چې د افغان وژنې باندې غږ نه پورته کوي که ځوان یم غیمه که پیغله یم غیمه که نسل یم غیمه که افغان وژنې باندې غږ پورته کوي انسان وژنې باندې غږ پورته کوي هر هغه څوک چې په پاکستان کې اوسیږي وایي چې زه عالم یم او زما په مرګ باندې غږ نه پورته کوي ښځه مو غیمه ښځه مو غیمه د عالمتوب سره مو ښځه غیم د چړیتوب سره مو ښځه غیم مردګاوانو هر هغه څوک چې افغان وژنې باندې انسان وژنې باندې غږ نه پورته کوي بیا هم وایم ښځه یې غیم عمران خان طلاقي تا ښځه غیم عمران خان طلاقي زما دا ویډیو دومره شیر کړه چې د عمران خان طلاقي ته ورسېږي عمران خان طلاقي خرکوسه مردګه وه مونږ خو ویلې چې ته افغان یې ته پښتون یې تا کې به کوم رګ د پښتون یې ته د باجوا زوی نه یې ته راسه ته به دا ډلې ټپلې سمې کړي ته خرکوس په کورونا باندې اوس تباه کېږي په کونه دې درته میوګي نه وځي یو روپۍ هم نه لرې ټول ملک به دې درته تباه سي ټول ګلخانان به درنه کورونا ونیسي سبا بیګا به مردارېږي افغان وژنې باندې چې هر څوک غږ نه پورته کوي په داخل کې مولوي د ښځه د غیمه د علم سره دی که بیرون یې که مولوي یې که عالم یې که معلم یې که ښځه یې که نر یې که ځوان یې چې د افغان په وژنې باندې غږ نه پورته کوي مردګه وې خرکوسې رزیلې بې شرفه یې ته باید د افغان په وژنې باندې غږ پورته کړې څنګه افغانان وژل کیږي څنګه انسانان وژل کیږي په کوم ملت باندې وژل کیږي کله هر ناست یو انډیواله هره ورځ مو تماشا کېږي ویډیوګانې 5 ورځې خوشي کړو لکه فلمي سټایل باندې بیا بله ورځ ټول غلي ناست یو یو ځل یې خوشي کړو میړي اردو ته مه ځه ظالمه چې اردو ته ځې ټټر دې ورته غټ که چې اردو ته ځې چې وژل کېږي وژنه یې اول مه ځه اردو ته توپک دې کېده کلار چرګې غوندې عمر تېروه کله چې اردو ته ځې کله چې پولیس ته ځې کله چې بل چیش ته ځې بیا ټټر دې ورته غټ که بیا وایه چې ما وژنې زه تا وژنم کوم قمندان چې د مخنیوی کوي ووایه چې دا قمندان خرکوس ته ورسره لاره لري وطن په دې شیانو باندې نه ساتل کېږي چې د تاسو جنازې په باندې به هره ورځ موږ ژاړو تاسو جنازو باندې به هره ورځ موږ ماتم نیولی هره ورځ به موږ تا وکیل نه ګټو هره ورځ به زه تا طالب نه ګټم هره ورځ به زه تا هغه نه قمندان نه ګټم هره ورځ به زه چېرته دې دا وردي اچولی چېرته دې دا پوټان پښو کړي دي چېرته دا اردو ته تللی چېرته پولیسو ته تللی چې زه تا وکیل نه وګټم څنګه وکیل ده چې په تا باندې لاس پورته کوي تا وهي او ته ورته ګورې څنګه طالب د چې تا وژنې او ته ورته ګورې ما غونده دا وردي
که وردیا غوندې خو بیا ځان کې طاقت پیدا که کنه بیا ورته جواب ورکه که حکومت د 12 پوسه ده که د بل چا غلام ده بیا خلاص ورته چې حکومت ته تو غلام یې ووله غلامان پکې ووله کنه منګه ناست یو هره ورځ د تاسو جنازو ته ویرونه کوو موږ نه مو ژوند له هیره باستلی راغلو چې دلته سم ژوند وکړو بیا هم د تاسو د جنازې غمونه را سره دي بیا هم د تاسو د شهیدانو غمونه را سره دي بیا هم د تاسو د نفقې غمونه را سره دي بیا هم انډیواله د افغان د وژنې غم را سره ده تا مور کوست انډیا سره غیمه سید نوروز آغای تا د مور کوست انډیا سره هم غیمه د انډیا هم ښځه غیمه او د تا هم ښځه غیمه د پاکستان هم ښځه غیم د عمران خان طلاقي د هم ښځه غیمه هغه عالمان چې د افغانستان په جنگ باندې غږ نه پورته کوي د هغوی هغه علم هم غیمه د هغوی دا نسل هم غیم تاسو د مور کوسونه غیمه تر اوسه پورې ما کنځلې نه کولې تاسو نسل د باجوا غیمه تاسو نسل د رنډي خانو غیم د تاسو مور کوست دی بی غیرت و غیمه خور و مور مت په پنجاب کې خو چلیدله چیدله په سعودي عربستان کې مې تاسو پښتنې پیغلې چلیږي د کوسۍ زامنو تاسو د تورستانو زامنو تاسو نسل غیم هر ورځ خرکوس سړی چې راشي کورونا نه لاس داسې پاک که د اوسه خو وایه تعلیم نه لاس داسې پاک که خو وایه داعش نه تعلیم نه لاس داسې پاک که غني چې کیني غني نور د دا سیاست نه منو غني نور دا سیاست دی نه منو غني سمه جدي پالیسي دی غوره که سمه جدي موږ نه محترمه نه یې زما سرباز نه محترمه نه یې که موږ تا ته بابا ناري ولې په دې مو ناري ولې چې ته زموږ المسیان ګټې ته زما ورونه ګټې هېڅ مې بابا نشي کېدلی چې ته د دوی غچ نسې اخیستلی اسد الله خالده چپلوسیان د نور پرېږده چې هر شی کوي د دې شهیدانو غچ به اخلي دا په دې باندې نه کېږي چې ته راځې د سولې پروسې موږ سولې پروسه هغه تا ته وایي چې زه تا په رسمیت نه پېژنم تور سره د سولې پروسه پر مخ باندې بیایي دا څومره بې غیرته حکومت ده دا څومره جټ حکومت ده دا څه رقم خلک پکې اوسېږي دا څه رقم ککرې پکې اوسېږي طالب وایي زه تا په رسمیت نه پېژنم ته وایې رئیسه ما سره پرېکړه وکړه او ته ما ته وایې ورور وایې هغه د پاکستان په نامه باندې وژني ته وایې زما ورور یې هغه د پاکستان په نامه باندې اردو ختموي ته وایې زما ورور یې ته څنګه حکومت یې چې ته طالب ته ورور وایې تا سره په افغانستان کې نه کینی تا سره په قطر کې منډې وهي ته څنګه دا پیسې مصرفوي قطر ته درته کسان لیږي هر هغه خرکوس د سوشل میډیا په سطح چې د طالب طرفدار راولي د هغې سوشل میډیا د خور و مور کوس غیمه چې راځي دفتر بر اعلی د طالب طرفدار یې کې طالب ما ته چی کړي دي کم بانک راته جوړ کړی کم لارې راته جوړه کړې کم مکتب راته جوړ کړی کم انټي وایرس جوړ کړی د ضد د وایرسو په خلاف باندې کم مکتب راته باد کړی کم پولې راته جوړه کړې چی راته کړي هغه ځي قطر ته او ته ما ته ورته وایې چې زما ورور یې گلمرجان چې رسی گلمرجان غټه پوزه دا مرداره پوزه نسته واره بیت الله کنی گذاره زنی تو خو نرفته پشت شانه که طالب ایلابته زنای شما خو نرفته از فامیل شما خو قتل کسی نشده بیا زو ایلابته سنگه بای خوشی که بندی به ولی خوشی که پا کم علت به بندی خوشی که قانون اساسی قانون دی که سرباز زما وژل شوی زما سرباز چیرته ده دا دومره سربازان مې چې ووژل شو د دې په بندي کولو کې چې تلل دی راوستل د هغې جوابونه به څوک وي غني تی وایي دا ملک د تا د پلار نه ده غني دا ملک د تا نه ده دا د تا د پلار نه ده غني چې ته به معاملې کوې ته به ولس نه رای اخلې ته به د اردو نه رای اخلې ته به د پولیسو نه رای اخلې ته به بیا دا کارونه کوې د خلکو سره دا داسې نه ده نو چې موږ تا ته رایه درکړه یا چا تا ته رایه درکړه د افغانستان ټول سرنوشت خبرې به تا سره وي بندیان خوشی کوم هغه تا سره وروري نه مني ته وایې دا زما ورور ده یو سړی د په رسمیت نه پېژني ته وایې یو څوک د په واده کې نه پرېږدي زه ته وایې زه ناوې سره ډوډۍ خورم دا نور نه کېږي
هیڅ طالب بندي نشي خوشي کېدلی، هیڅ طالب بندي باید خوشي نشي، هیڅ طالب بندي باید خوشي نشي. څنګه چې زما اردو سره ورانه کې زیاتی کې همدغه شی زیاتی ورسره وکوئ چې دوی ته معلوم سي موږ ته بشري حقوق نشته، زما پولیسو ته بشري حقوق نشته، زما اردو ته بشري حقوق نشته، زما امنیت ته بشري حقوق نشته، بیا د نورو خلکو بشري حقوقونه زموږ په سر باندې چلیږي. موږ چې وژل کېږو، زموږ چې انډیواله مړي راوړل کېږي، موږ وژل کېږو، موږ لپاره هیڅ شی نشته، د نورو لپاره بشري حقوق موجوده ده. بس کې نور دا ملنډې بس کې د افغانانو وژلو باندې یو خبر اخره کې کومه پولیسو اردو د امنیت کسانو ته خدای قرآن ته وګورئ، که پولیسو کې که اردو کې که امنیت کې که پارچه شي کې چې په ځان باندې د اعتماد د مزه، چې په ځان باندې د اعتماد نه د مزه تا غوندې ډېر ګرځي په افغانستان کې تم وګرځه، چې په ځان باندې د اعتماد نه ده، چې په دې نظام باندې د اعتماد نه ده چې تا د 2 ټکو د هیرا منډۍ زوی وژنې، زما زړه نه وینې څڅېږي، توپک تا سره ده، تیاره تا سره ده، جاز تا سره ده، هره بلا تا سره ده، اخوانه د هیرا منډۍ زوی راځي تا وژني. ولې دې وژني؟ په کوم علت دې وژني؟ چا ووژلې؟ څنګه ووژلې؟ ته څنګه سرباز یا پولیس یا هره بلا افسر یې چې د تا په داخل کې نفر د مخالفینو سره لاره لري او تور ته ټپې ټپې ګوري؟ زه تاسو ته دا وایم چې تر اوسه هر افغان د طالبو د پاکستان په وړاندې باندې په زړه کې نفرت وانه چې دا ګیره زه په امتیازو خوریم، یا تاسو په امتیازو خوریم دا ګیره، که تاسو په افغانستان کې سوله راوستله. دا افغانستان دولت باید داسې وکړي چې یو مو دلته وژني، دوی باید په ارمي کې ووژل شي، چې یو مو وژني په افغانستان کې دوی باید په ارمي کې ووژل شي. دولت خو دولت نه ده، دوی خو په ګونګسو کې ناست دي، ګلمرجان نه جوړیږي، اشرف غني نه جوړیږي، خو که خدای مو دواړه تباه و برباد که تاسو نه جوړیږئ. که تاسو جوړېدلی څنګه هغه ځای نه پاکستان نفوذ کولی شي دلته، او ته په پاکستان کې نفوذ نشي کولی؟ نسته د هیرا منډۍ زامن، ته ورکه د علیشاه مور ته پیسې ورکه چې دا مال ته ځانمرګی کوي که نه کوي، ته ورکه، خو نه یې که نه دولت نه یې که نه تا سره د خلکو غم نشته ده، که نه تا سره که د خلکو غم وي چې یو دلته ووژل شي 2 پکې ووژنه، چې یو یې درته په پولیسو او امنیتو کې وژه، په 2 یې پکې همالته ووژنه، ورته نفر پیدا که، تم پیسې مصرفې که، د سولې په پروسې د پیسې مه مصرفوه، په دغه پیسې دې مصرفې که، د سولې پروسې ته د پیسې مه ورکوه، په دغې مصرفې که، همالته ورته ټرنینګ کې پیدا که، خلکو ته یې ورکه چې مغه ځای کې انډیا ته پیسې ورکه، بلوچانو ته پیسې ورکه، هر چا ته چې پیسې ورکې لار ورته ورکه، پاکستان پې ختم که. د پاکستان په نامه باندې هیواد له منځه یوسه، هلته به ستا وطن کیږي، هلته به ستا وطن کیږي چې ته یو درکې ووژنې او 2 یې ووژنه. د هیرا منډۍ چې یو دلته وژل، هیرا منډۍ زامنو چې دلته یو وژه 2 یې هلته پکې ووژنه، او ورته ووایه چې تا زما یو وژنه 2 مې درکې ووژل، چې 2 دې ووژل 4 درکې وژنم، چې 5 دې ووژل 20 درکې وژنم، چې یو ځانمرګی دې وکړو 2 درکې کومه، چې 3 دې وکړو 10 درکې کوم. دغه شی زور ورته وښیه. دا د پیسو سپیان دي، دا ورکزیانو ته پیسې ورکه، ښځې درته راولي، ښځې درته دا ورکزیو ته پیسې ورکه. دا ورکزیو ته زه تاسو ته بهرحاله دا خبره کوم، دا ورکزیو ته خبرې وکړو، دا تاسو ته تنکۍ 14 کلنې 15 کلنې جنکۍ راولي. په دې اخوا دې خوا معنی نه کېږي. موږ هم هلته په سوشل میډیا کې هر ځوان ما ته زنګ وهي ژاړي راته. ده
کې چیرته ورکې ولسکشه اخر ولې څه خبر ده څه وجه ده نور خو موږ څه نشو کولی ته څه وکړه یو غږ ته پورته کړه څه وکړو ته یې وویل څه مو د وسه ده کې یو څه وکړه ته راشه لایف ته راشه په دې خبره وکړه ولې دومره ظلم کېږي سرباز دې په خوله یې کلمه ده په خدای که نور څه د وس کېږي اخر موږ څه وکړو خدای پاک ته وژاړو څه وکړو ښه په داسې په سلهاو میسجونه ماته راغلي ماته ژاړي اوس زه چاته وژاړم زه دا خپله ژړا چاته ویسم چې داسې په سلهاو میسجونه ماته راغلي ماته ژاړي زه دا خپله ژړا چاته ویسم زه لیونی نه یم دلته چا لیکلي لیونی زه دا ځل بر علاق کنځلې کوم چې د ما دا کنځلې ورسیږي چې ځان ته عالمان وي پاکستان کې وایي چې موږ د دین عالمان یو زه ورته وایم د تاسو ښځې غیمه که تاسو د دین عالمان وي تاسو خو د افغانستان خو 99% خلک مسلمانان دي 1% پکې هندوان اوسېږي 0.0 هندوان پکې اوسېږي روژې موږ نیسو اودسونه موږ کوم د تاسو پاکستان کې مسجدونه بند دي په افغانستان کې اوس هم جامع جماعتونه چالان دي د تاسو ښځې غیمه که تاسو ته عالمان وایي تاسو د دیوبندي مدرسه کې یاستئ که تاسو بل ځای کې یاستئ تاسو ښځې غیم تاسو ولې حقیقت وینا نسئ باستلی د تا علم کې دا خوټې وامه چې تا دا علم کړی ده د ځان د منافع دپاره استعمالی د تاسو ښځه غیم عمران خان طلاقي خو ملحد ده څنګه مو پریښی ده په پاکستان کې چې هغه ده د یو اسلامي جمهوري پاکستان هغه ده ولسمشر ده پرزیډنټ ده پرایم منسټر ده ولې دا خو زه تاسو ته ضدي دا کنځله کومه چې تاسو ته ورسیږي په افغانستان کې چې عالم چې په ښځو باندې زرهاو باندې خبرې جوړی او چې وایي چې نقاب واچوئ او چې دا وکوئ او چې دا وکوئ چې دا وکوئ د تاسو ښځې غیمه د طالب په وړاندې باندې ولې غږ نه پورته کوئ چې ته ځان ته عالم وی ته چې په حجاب باندې غږیږې ته چې په زنا باندې غږیږې ته چې په شراب باندې غږیږې ته چې په کورنا باندې غږیږې ته ولې د ظالم د طالب ظالم په وړاندې باندې د جنګ په وړاندې باندې ولې نه غږیږې 18 کاله یوازې موږ طالبانو وژلي وو 18 کاله او 42 کاله کېږي موږ د پاکستان مرتد ادارې لخوا وژل کېږو دلته د کوسۍ زامن راځي وي طالب جان زنده باد د تاسو په مور باندې د طالب جان د سپګن غین د تاسو په خور و بور باندې د الکوزۍ هم د سور غین تاسو د الکوزۍ په خور و مور باندې د کوسۍ زامنو هغوی اردو چې دا شهیدان کړي هغوی کلمه ویلې د کوسۍ زامنو هغوی په کور کې ښځې لري ناموس لري د کوسۍ زامنو هغوی اولادونه لري په کور کې د کوسۍ زامنو د هغوی په کور کې به ماتم جوړي هغه مور لري د کوسۍ زو که ته مور لري که ته څومره د رنډۍ زوی که مور د په ایران منډۍ کې هم زېږلی که ته لري خو په تا باندې دردېږي په هغه باندې هم همدغه شی دردېږي د کوسۍ زامنو لږ ځرې مو په ګریوان کې فکر وکوئ خسر ښځه دی دې طالب وغیم ما خو پرونه پورې نه کولې دا د پوتین زامن فصل دی به زه هره خبره هم دی د طالب پسې کوم هره خبره به زه د طالب خرکوس پسې کوم هره خبره به زما د طالب خرکوس پسې و مجاهل خرکوس پسې به وي ستاسو نسل وغیمه پاکستانیانو زه به فصل دی تاسو سره ګورم د عمران خان طلاقي ښځه م فصل دی غیم تو درېږه تاسو خو زشان لیدلی و چې هغې کنځل کوله که نه تاسو تر اوسه زما کنځلې نه دي لیدلي پوه شوې تاسو تر اوسه زما کنځلې نه دي لیدلي تاسو طالب جان زنده باد نارې وایي ته ګوره چې زه کوم کارونه کوم
تاسو په مور باندې خر واچوئ